نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد دے رمضان المبارک پروجو نباد او وڑوکی اختر نباد دے شوال شپگرو جی دے پا حادث مبارکہ کی ډیر زیات فضیلت راغلی ده. صحیح مسلم کی حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ دا روایت موجود ده و نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی دی من صام رمضان ثم اتبعه ست من شوال کان کصیام الدهر. کوم یو کس چې د رمضان مبارک روجی ونیسی هغې نه بعد د شوال شپږ روجی ونیسی نو دا داسې ده لکه ټول ژوند چې دک انسان روجی نیولی وي. د دې ثواب دومره زیات ده لکه یو انسان چې پورا زندگی روجی ونیسی. او یو بل حدیث حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نه مروی ده وای کوم یو کس چې د رمضان مبارک روجی ونیسی او هغې نه بعد د شوال شپږ روجی ونیسی نو دا داسې ده فکه انما صام السنه کلها لکه ټول کال چې د انسان روجی نیولی وي. دا وس دوه قسمه احادیث دي. شیخ طریقت متکلم اسلام استاد محترم حضرت مولانا محمد الیاس گمن حفظ اللہ خپل کتاب کې د رمضان مبارک چې کوم فضائل دي پدې کې ډېر ښکلې توجیه بیان کړې ده. هغه دا چې موږ مخکې ته دوه قسمه حدیث دي. یو حدیث دا چې کوم کس رمضان مبارک روجی ونیسی او د شوال شپږ روجی ونیسی د دې دومره ثواب ده لکه دی چې پوره زندگی روجی نیولی وي. او بل حدیث چې کومه ده هغه کې دا راځي چې کوم د رمضان مبارک روجی ونیسی او د شوال شپږ روجی ونیسی د دې دومره زیات ثواب ده لکه پوره کال چې د انسان روجی نیولی وي. نو دې دو حدیثو مقصد څه ده، وجه څه ده؟ نو الحسنتو بعشر امثالها چې یو نیکی کومه ده د دې اجر کم از کم د لس ګنا کیږي. نو د رمضان مبارک که یو انسان روجه ونیسی نو د دې دا مطلب ده لکه یو انسان چې لس روجی ونیسی. او یو انسان که د رمضان مبارک دوه روجی ونیسی د دې دومره ثواب ده لکه دغه انسان چې شل روجی نیولی وي. نو کوم کس چې د رمضان مبارک دیرش روجی ونیسی نو دا داسې ده لکه اته لکه لس میاشتې چې دغه انسان روجی نیولی وي. او بیا دې نه بعد د شوال شپږ روجی چې دی ونیسی د دې دومره ثواب ده لکه دوه میاشتې چې یو انسان روجی نیولی وي. نو د دې دا مطلب شو چې یو انسان د رمضان مبارک دیرش روجی او د شوال شپږ روجی ونیسی د دې دومره ثواب ده لکه یو انسان چې پوره کال روجی نیولی وي. نو دلته دا یوه میاشت روجی او شپږ روجی چې کومه دي د دې نه خو دغه دوم حدیث مفهوم مونږ سمجھ کې راغی چې هغه پوره کال د روجو نیولو ثواب ورته ملاویږي. نو که یو انسان د دې معمول جوړ کی د دې عادت جوړ کی هر کال د رمضان مبارک میاشتې روجی هم نیسی او د شوال شپږ روجی هم نیسی نو د دې دا مطلب ده لکه یو انسان چې پوره زندگی ټول عمر په روجی کې تیر کی. نو د دې د وجې نه د دواړو حدیثو مفهوم په سمجھ کې راغی چې یو کس د رمضان مبارک روجی ونیسی او بیا شپږ د شوال روجی ونیسی د دې دومره ثواب ده لکه یو انسان چې پوره کال روجی ونیسی او څوک چې په دې باندې عمل جوړ کی او ټوله زندگی د روجی نیسی د دې دا مطلب ده لکه یو انسان چې پوره زندگی د روجی په حالت کې تیر کی. نو مونږ تاسو هم په کار ده چې د رمضان مبارک روجی هم ونیسو او دې سره سره د شوال شپږ روجی دا هم ونیسو. نو په دې کې دوه خبرې دي. یو دا چې د شوال شپږ روجی دا په اختر نه بعد ضروری نه ده چې مسلسل یو انسان شپږ روجی ونیسی بلکې صرف د دې خیال کول پکار دي چې په دې میاشت کې د شوال په میاشت کې دا شپږ روجی پوره شي. او بله دا خبره که یو انسان نه د رمضان مبارک روجی پاتې وي نو پکار ده ورته چې اول د دې قضا وکړي هغې نه بعد د شوال شپږ روجی ونیسی. نو الله جل جلاله دې مونږ تاسو ته د رمضان مبارک روجو نیولو او د شوال د شپږ روجو نیولو مونږ تاسو ته
توفیق را نصیب کی. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.